اسپیتال ته رسولو الان کې زمو خپل سړی و رشتدار نو دسه به موږ خو د هغه ترونه او د هغه خپل خلک چې راتلل نو هغه ماشوم ته یو ډراپ وینه چې کوم دی جلیل صافي ورکړې وه ډراپ لګېدلې وه ورته ختلې یو ورته فضل صافي ورکړې وه نو چې موږ د خپل قوم دپاره د وینو قرباني ورکړې ده نو کومه داسې یو خبره ده چې موږ به د هغې نه وروسته شو نو زه د سوشل میډیا په ذریعه باندې زه ټول صافو ته دا خبره کوم چې بای صافي قوم یو ماشاءالله ښه یو منظم بهادر قوم دی خو که هغه هر څوک مي او هغه د صافي قوم په نوم باندې دوکانداري کوي یا ذاتي مفاد حاصلوي یا نورې څه ذاتي ګټې او څه د هغې ځان ته پړکې نیولي نو زه به هغه خلکو ته ووایم چې باید دا خبرې د زړه نه وباسئ ځکه چې لا خو الحمدلله زین الله ژوندی دی خیرجان نیسه ژوندی دی او جلیل صافي ژوندی دی ګلبچا صافي صاحب ژوندی دی او داسې نور ډېر ښه خلک ژوندي دي نو دا اجازت به کله هم تاته موږ در نه کړو چې ته موږ نه د صافي قوم په نوم باندې دوکانداري وکړي یا سوداګري وکړي او یا څه ذاتي مفاد ولټې اوس چې کوم دی موږ خپل په کلي کې دننه زه ګلبچا صاحب ته دا خصوصي درخواست کوم چې بای موږ به انشاءالله یو جرګه جوړو هغه جرګه کې به هغه ته به موږ د پېښور صافي لویه جرګې نوم به ورکوو او هغه جرګه چې کوم ده نو په هغې کې به موږ داسې خلک راخلو چې زموږ د قوم ته څوک ورځي او هغې خاطر وکړي هغې خاطر وکړي نو زموږ د شوکلوالو د جنازې یو ډېره ښایسته جومات دی یو ډېره ښایسته کمیټي وه هغه کمیټه چې کوم دی د درې څلور کالو کې ډېر ښایسته کارونه وکړل اوس بس پته نه لګي د نظر وشو څه وجه نه وشه نو اوس چې کوم دی اوس به موږ دا کمیټي به د دې ځینه د جلیل صافي د ځینه به موږ دا انشاءالله اعلان وکړلو دا موږ آغاز وکړلو نو که په دې کې ورځ وه دوه وې لس وې شل وې چار سو نه لګېدې انشاءالله العزیز چې موږ به دا خپل صافي قوم مشران او خصوصا دا د جومات د کمیټې دا چې کوم نظم وو دا به موږ جوړو انشاءالله چې کله موږ د جماعت کمیټې مشران برابر کړل بیا به هغې نه موږ ته پوه شو چې بای اوس تاسو موږ ته څه وایې آیا ما ته د ملګرو ډېر وویلې دا یو میاشت زه دوی پرېښی نه یم په آرام دا دې اوس هم دلته ناست دي تا جسم راپاسه ما ورته وویل زه به هله راپاسېږم چې دا تنظیم موږ چا له جوړوو صافي قوم اتحاد جوړې ویا نو ملدا خو یار قان دپاره موږ جوړوو ویلا کړه نو ما چې بای کله موږ سره قام وي نو بیا به جوړوم کړه چې موږ سره قام نه نو چا دی جوړه په دوه کسه په لس کسه خو تنظیم نه کېږي نو انشاءالله موږ به دغه کار کوو ګلبچا صاحب به موږ سره وي جلیل صافي به موږ سره وي عزیز صافي به وي اسماعیل جي به وي او نور پندره بیس کسان به دا موږ برابر وو لویه جرګه پېښور صافي انشاءالله د الله نه امید دی ټول تاسو دوام کوو انشاءالله به دغه جرګه کامیاب کړي او باقي د تنظیم مقصد خو مې ته وویلو چې به یې پېژنګلو به یو بل سره شناخت اتفاق الله وجه اتفاق کې ګټه ده مسئله مسائل ژوندي خلک بنیادمانی اینی ټیم کې موږ ته مسئله پېښېدی شي د پولیس د طرف نه پېښېدی شي د هسپتال د طرف نه پېښېدی شي د عوامو د طرف نه پېښېدی شي زه ګلبهار کې روان یم ګاډی راسره دی یا سایکل دی یا موټر سایکل دی یو ډېر مالدار سړی راسره اکسیډنټ وکړلو غلطي مې هغه کړې ده خو زه غریب یم اوس ما ربړۍ رانیسي مې نو مطلب دا دی چې زما سره داسې قوم ملګری